ترو کالر چشتی ګوري دوستانو ترو کالر به تاسو لازمی استعمال کړئ کچیر تاسو استعمال کړئ نه نو تاسو خو بده د نامه اوریدلې د دې انفارمیشن کم انفارمیشن دی ګوري زه د دې یو سیمپل طریقه تاسو ته درشم ترو کالر مثال کې تور پر کچیر یو کس تاسو ته ټلیفون وکي او هغه تاسو ته ځان نه درشي پر ناولا د نمبر تاسو ته ټلیفون وکي او هغه تاسو ته ځان نه درشي د ترو کالر دا کار دی چې دا هغه کس تصویر به تاسو ته درښکاره کوي د هغه نمبر د هغه ډیټیل چې هغه د کومه ځای څخه تاسو ته ټلیفون کړی دی نو دا یو ډیر سیمپل د ټرو کالر انفارمیشن دی ګوري دوستانو دا ټرو کالر چې کوم ایپ دی دا په انډیا کې د 30 کروڑ څخه زیات عوام استعمالوي نو ما نن تاسو ته د دې په باره کې یو ویډیو جوړ کړی د زیاتو ملګرو دا موږ ته په کمنټ کې راکړیو چې دا ټرو کالر باندې یو ویډیو جوړ کړه بالکل دا ویډیو خاص تاسو لپاره ده د دې سیمپل انفارمیشن ما تاسو ته دروښو کوم نه سړی تاسو ځان نه درشي یا تاسو ته ټلیفون وکي نو دا ټرو کالر به ډایرکټ دغه تصویر تاسو ته راوړي دغه نوم دغه ایڈریس چې دا کس د کومه ځای ټلیفون کړی دی یو ډیره خوندوره طریقه ده د دې طریقه اوس د موږ د موبایل په سکرین کې ګورو که بیا هم په ویډیو کې انفارمیشن ویډیو در سره لایک کړئ له ملګرو سره شیر کړئ راځئ چې اوس دا طریقه وګورو مخته د دې طریقه اسانه ده که سخت نو کوم ټرو کالر اپلیکیشن چې دی دوستان دا تاسو په پلی سټور کې پیدا کولی شئ خو ما به لینک کوم درکړی ستاسو د سنتیا لپاره د ویډیو پر سر او په اول کمنټ کې نو بیا به ډاونلوډ کی چې ډاونلوډ مو کې په دای شکل داس انټرفیس کې بخلاص سي دلته پر دا ګټ سټارټډ کلیک کی دلته وګوري دا ډایرکټ ټرو کالر ترا بدل کی داغه بعد دلته پر دا سیټس ډیفالت کی چې دا مو دی دلته پر دا کنټینیو کلیک کی علاوه کی علاوه دی بس تاسو پرمیشن وغواړي پرمیشن ورکي لیکن پرمیشن دی اتوماتیکلی وسو تاسو اوس وګورئ ډیر اسانه طریقه ده داغه بعد دلته تاسو ته نمبران اوړي وي ته کم نمبر کې سلیکټ کړئ زه دا یو نمبر دا دی ما کې سلیکټ کی دلته پر دا اګری ان کنټینیو کلیک کی نو داغه بعد به ډایرکټ تاسو ته د ایمیل ځای راوړي لکه دلته تاسو خپل یو ایمیل کې ورکي ا ایمیل چې تاسو څنګه ورکي نو تاسو ته به داسې یو انټرفیس خلاص بس په دې کې وس تاسو ټلیفون کولای سي دا وګوري دا تاسو ډایل پیډ دی او دا رنګه دا میسج دی کانټاکټ دی په دې کې نورم شش سټینګونه ستاسو څنګه پر دا 3 ډاټ چې کلیک کی سټینګ خلاص کی د سټینګ مخ کې دلته وس تاسو وګوري پر دا 3 ډاټ چې کلیک کی دلته مست کال مال می تاسو ته چې مست کالون راغلی بلاک کانټاکټ انکمینګ او اوټینګ کال او دلته پر دا سټینګ چې کلیک کی دلته وګوره دلته خپل ساوند بدلولای سي لنګويج بدلولای سي وګوري دلته دا بل اپشن یاد دی درکړې دی کالر آی ډی پر دې چې کلیک کی دلته دا اپشن نه دی دا به ته اون کی دا شو کالر آی ډی پر واتس اپ او شو کالر آی ډی پر فون بوک کانټاکټ دا دواړه به اون کی چې اون دکړه نو کم کالر چې دی اته شارټ ټلیفون وکي دا غت تصویر بشکار کی یعنی ویني دلته وګوري دا رقم دا به دا رنګ تصویر به تاسو تشکر کی دلته دا ویډیو کالینګ چې دی دام ته اون کولای سي خدا مون کو صرف دا شو کالر آی ډی چې دا دا رقم دلته دبل سټینګ هم دا د ایکستا دا اپیرنس ته چرای سي دلته ته ډارک موډ لګولای سي وګوره تور کلر کی ډیر زبردست سټینګونه پکښې دي نو دا دی ټرو کالر او بیا چې کله تاسو ته ګانټي راسي نو ولدا کاسي نو ډایرکټ به تاسو ته دا غي ایمیج ښکار کی یعنی دا غت تصویر بشکار کی نو دا د نن ورځ ویډیو د ویډیو بل لازمي در سره لایک کوي سره شیروي به که کوم پوښتنه لري موږ ته په کمنټ کې لیکي تر بلې ویډیو د خدای په امان.